نبی سلام فرمایل چا چې درې جمعې پرېښو د پرله پسې الله به یې په زړه باندې مهر ولګوي ټاپه به ولګوي. السلام علیکم ملګرو. د جمعې د مانځه په باره کې یو مفتي صاحب ډېر ښایسته بیان کړی دی. اکثره د بانډو کې موږ اورو وینو چې وایي چې یاره دلته کې د جمعې مونځ چې کوم دی د جمعې د جمعې مونځ دا دلته کې نه کېږي یا د بل ځای جومات ته تګ دی، نو هغه جومات اکثره بیا انتهایي دومره لري چې څوک نشي رسېدلی هغې ته، یا تګ و راتګ ورته ډېر ګران پرېوځي. نو دې باره کې یو مفتي صاحب ډېر ښایسته ښکلی بیان کړی دی. راځئ دغه بیان زه هم اورم او تاسې هم راسره واورئ چې دغه څومره مسلمانان د دې نه پاتې کېږي د مطلب د جمعې مانځه نه، نو چې هغه خبر شي او دغه جمعې مونځ هر ځای کې قایم او دایم شي. نبی سلام فرمایل چا چې درې جمعې پرېښو د پرله پسې الله به یې په زړه باندې مهر ولګوي ټاپه به ولګوي. او دا قول غلط دی چې په بانډو کې جمعه نه کېږي، دا یو مستقله مسله ده. خو د دې په ضمن کې دا وایو دا قول غلط دی چې په بانډو کې جمعه نه کېږي. دا څومره مسلمانان د دې جمعو نه محرومه کول دي چې په بانډو کې جمعه نه کېږي. جمعه په بخاریو کې کېږي او په بانډو کې جمعه نه کېږي. غټ غټ کلي دي زموږ استاد په دې ملک کې او زموږ استاد په دې علاقو کې چې پاکي سونه کورونه دي او باقي خلک د جمعې مونځونه نه کوي. دا ته بعضې علماو ویلي او فتوی ته ورکړل چې په بانډو کې جمعه نشته. دا زما عزت مند دا ډېر کمزوری قول او ډېر ضعیف قول دی. بلکې الله او د هغه رسول دا شرط نه دی لګولی چې یاره جمعه به د خاریه والا کوي او د بانډو والا به یې نه کوي. نه که په خاریه کوي او که په بانډه کوي. خو چې کله اذان وشي دیو به خپله جمعه کوي. که دا هر څومره کسان بعضو پکې صلیح کسان ویلي، دا هم کمزوری قول دی، صلیح نه دي. بلکې د ابو یوسف صاحب قول دا دی، د امام ابو حنیفه رحمه الله شاګرد دی. هغه وایي چې عامه جمع دا چې په څومره کسانو کېږي دغه شان دی په جمعه هم پې کېږي. لکه په عامه جمع کې دوه کسان یو امامي او ورسره مقتدي د دې جمع کېږي. همدغه د جمعې دپاره جمعه هم په دوه کسانو کېږي. درې کسان یو امام او دوه مقتدیان، څلور کسان، پنځه کسان، لس کسان، شل، سل، هر څومره شي دا به د جمعې مونځ کوي. الله فرمایلی دی یا ایها الذین آمنوا اذا نودي للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الى ذکر الله وذروا البیع. ای ایمان والو چې کله د جمعې اذان وشي تاسو د الله ذکر ته ورشئ، خطبې ته ورشئ، مانځه ته ورشئ او خپل معاملات پرېږدئ. دا خطاب الله مؤمنانو ته هغه مؤمنانو ته هم کړی چې څوک په خاریو کې اوسي، او دا خطاب هغه مؤمنانو ته هم دی چې کوم په بانډو کې اوسي. دې کې الله دا نه دی ویلي چې د خاري والو مؤمنانو تاسو جمعې مانځه ته ځئ او بانډو والا باندې جمعه نشته، او یا دا خطاب بانډو والا ته کړی. نه، دا ټولو مؤمنانو ته دی چې څوک مؤمنان یي او په چا کې ایمان یي، که دی په خاریه کې اوسي او که په دې بانډه کې اوسي، دی به د جمعې مونځ کوي. جمعه به نه پرېږدي. او که چا جمعه پرېښوده او درې جمعې پرله پسې پرېښودلې نو د دې سړي په زړه باندې به الله مهر ولګوي. د دې وجې نه دا یو غټه علمیه ده د دې امت چې موږ او تاسو په مسایلو کې رجوع الله ته او هغه رسول ته نه کوو، چې کمزوري اقوالو پسې ګرځو د علماو په کمزورو خبرو پسې او په کمزورو مسلو پسې، او دا نه ګورو چې الله څه وایي او د هغه رسول څه. بلکې په حدیث د ابو داود کې دا راغلي چې چا جمعه پرېښودله نو 1 دینار صدقه به ورکوي. 1 دینار چې چا د جمعې مونځ پرېښوده نو د دې کفاره دا ده چې 1 شرعي دینار به ورکوي، شرعي دینار، او یا نیم دینار به ورکوي. اگر که دا حدیث په سند کې کلام دی، خو علماو دا د جمعې په باره کې ذکر کړی چې د جمعې مونځ چا پرېښوده نو دی به 1 دینار یا نیم دینار صدقه ورکوي. بیا دی ولې د جمعې مونځ پرېږدي؟ دا د کفاره ده، د دینار یا نیم دینار ورکوي. او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چا چې 3 جمعې پرېښودې نو فقط نبذ الاسلام وراء ظهره، د اسلام شاته وغورځاو، اسلام یې پرېښود، اسلام یې وغورځاو شاته. ځکه که دکې اسلام یې په صحیح معنو سره او ایمان پکې وی د به د جمعې پابندي کولی. زما عزتمندو د جمعې په باره کې الله هغه تاکید فرمایلی دی چې کوم تاکید الله جل وعلا د نور روزو په باره کې نه دی فرمایلی. ملګرو بیان مو واورېده، ډېر زیاته عبرتناکو سبق اخیستونکی و. نو پکار ده چې یاره داسې ځایونو کې مونځونه چې کوم دی د جمعې د مانځه چې کوم دی ضروري اهتمام وشي. نو دا وننۍ ویډیو که ویډیو مو خوښ شوي د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ. د داسې نورو ښایسته ویډیوګانو دپاره زموږ پیج هم فالو کړئ، د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. ډېر زیاته مینه او احترام. والسلام.